بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خدای چې ډیر زیات په خون کې او مهربانه دی دا نه میسج زما خاص کر خپل پښتنو ورونو ترې چونکې څنګه تاسو ته پته را چې د 20 فروری نه بعد پاکستان سوپر لیگ شروع کیږي چونکې تاسو ته پته را چې زمونږ د یوت څومره چې زمونږ نوجوانان دي د کووډ 19 د وجې نه د هغوی ډیر زیات ټایم اوس شوی دی زمونږ تعلیمي ادارې تقریبا د یو کال نه بندې وي اوس ریسنټلی زمونږ تعلیمي ادارې د پس فبروري نه سٹارټ شوی دی او د 20 فبروري نه دغه چې کوم دغه د لوبو کومه میله را دغه شروع کیدونکې ده او د دې سره سره ګورنمنټ کوم نوټیفیکیشن چې راغلی دی صوبایي خیبر پختونخوا د طرف نه چې د 21 مئی نه به د میټرک سالانه امتحانونه شروع کیږي او د 17 جون نه به د ایف ایس سی سالانه امتحانات شروع کیږي نو یقینا د سټوډنټانو لپاره ډیر کافي ډیر کم ټایم دی چونکې دغه دوه میاشتې دي دغه تیاری دپاره او د هغوی یو سال مخکې ځای شوی دی څومره چې دا وخت ما فیرنټس ګوري ما د مختلف ټیچرز مختلف سکولز ټیچرز ګوري پرنسپلز ګوري مشران هم ګوري هغوی ته زما دا ریکوست دی چې د ماشومانو ډیر زیات ټایم وست شوی دی دا ډیر قیمتي وخت دی په دې باندې په دغې لوبو باندې په دغې میچونو باندې دوی خپل ټایم نه نه ضایع کوي او په خپل سټډي فوکس وکړي چونکې موږ تاسو ته پته را چې دا لوبه چې کوم دا دی نه اوس خلکو یو کاروبار ساز کړی دی او دغه یو یو ټیم یو یو مالک چې کوم دی هغه په کروڑونو اربونو روپو باندې دغه یو ټیم واخلي بیا دغه ټیم دپاره هغه د مختلف ملکونو او د مختلفو صوبو پلیرانو والي په لکونو روپو باندې او بیا دا زموږ پښتانه په سټډیم ته ځي یا ګوري یا څوک په ټي وي باندې ګوري نو دغه انکم هغوی ته ځي او د دې نه هغو چې کوم دی دغه پیسې واپس پوره کوي زما دغه ریکوست تاسو ترې څومره یوت ما ګوري هغو ته وایم چې سوشل میډیا باندې په دې په وجه باندې یو بل سره نه داسې قسم نه شرطونه لګوي نه د هغو یو بل سره جګړې کوي چونکې دغه سیم پلیران دي دا د پاکستان پلیران دي دا نن په چې کوم دی نو نن په پېښور زلمي کې دي سبا په کراچي کینګ کې به یو بله ورځ به په ملتان سلطان کې به دغه فری دي چې اول په پېښور زلمي نو لوبېږي بیا کراچي کینګ ته لاړې اوس د ملتان سلطان نه لوبېږي نو دا هغوی ته چې په کوم دي کې ښه سپیس ملوي چا مجھے زرقې نه کومه دا د هغوی فشاره ده د هغوی چې کوم دی هغوی په دې محنت کړی دی دغه زیات ځان رسولی دی نو چونکې هغوی ته په دې د یو امیج پیسې میلاویږي دغه آنرس ته میلاویږي دغلته چې کوم ناست دي کومې مختلف امبیسیډر دي دیو هغه چې کوم اکټرانې بوتللي هغوی ته هم دوی پیسې ورکوي نو تاسو ته زما جزانه ریکوست دی چې تاسو ډیر زیات ټایم وست ویرې خپل ټایم مه ضایع کوئ په خپل سټډي باندې فوکس وکړئ خپل کورسونه وګورئ دوباره وګورئ اسپیشلی د ټینتھ والا لپاره خو دا ډیر زیات یو اهم اگزام دی چونکې رمضان هم را روان دی د هغې نه پس د اریک پورن د اختر نه پس د هغوی اگزام دی نو هغوی چې کوم مارکس دی هغوی ملټیپلای کیږي دا زه اکثر خبره کوم چې دا به ملټیپلای کیږي مطلب یو ماشوم سټوډنټس په نائنتھ کې 500 نمبر یې واغست چې اٹومیټیکلی به هغه ته په ټینتھ کې میلاویږي په ټینتھ کې څومره سکور وکړو هغوی نه به ته په نائنتھ کې میلاویږي نو خپل ماشومانو نه داسې محفلونو ته داسې ځایونو ته هغه مه پرېږدي چې پای کې دوی داسې په لوبو کې مطلب هغه کې اخته شي دغه د ټینتھ والا دپاره دا لعنت زمونږ نور ماشومان ته رسېدلی دی اکثر سکول ته ماشومان نه شي په کورونو کې میچونو د ورځو کې میچونه وګوري بیا سر سکول ته نه ځي نه پاسي چې رام شي په زور یې رالېږلی نو بیا د هغه سکول کې هغه شازله نه لګي زما تاسو ته دا ریکوست دی چې په خپلو ماشومانو باندې خپل خیال وساتئ یو کوم یوت چې ما دا وخت ګوري هغوی ته زه ریکوست کوم تاسو په خپله باندې سوچ وکړئ په خپله غاړه کې چې آیا مونږ یو ټیم سپورټ کوو مونږ ته پس پیدا شي زمونږ صوبې ته پس پیدا شي که په دې زلمي کې څه داسې غټه کوالټي او زمونږ د صوبې ته څه خیر راځي نو مونږ به غونډ سپورټ کوو که داسې نه یو داسې د یو لږ ټایم دپاره دغه فن دپاره دغه 15 سیزن یې وشوي که مونږ ته څه خیر نه رسېدلی مونږ له پکار دي چې کوم اډوانس کنټریز دي هغوی دې سیزن ته اوس نه ګوري دا د یو انټرټینمنټ دپاره یو ځکې میچ هلته لاړ شي که هر یو ټیم یې وګټي یا وویلي هغوی استماشو کی بیا تی راځي نو دغه شانې که تاسو کتل غواړئ کوم ټیک ده هو خپل ټایم به بلې باندې نوښت کوئ زما امید دی چې تاسو به زما په خبرو باندې عمل کوئ او د خپل ماشومان به دې نه سن نه بچ کوئ تاسو ته درخواست دی چې دا ویډیو ډیر زیات شیر کړئ چې نور خلک یې هم وګوري او دې نه عبرت واري ډیر زیات